امریکایان چې دا راغله چې څو وخت زه خپل هغه وخت په انتون د امتحانونو ختم شوی و راغلم کوټه په خپل کوټه کې ما او شپې تقریبا یو بجه و چې هنداسه زمون کورونو ګټونه والو زول نه خو نه بده او همدارنګ بس په کور باندې رانه نه وته کور باندې رانه نه وته مخې سره بس ما ودا ګمانو کې شو کې نور وسلوال کومه ډله نو چې و مې کاته څو کوټې نه دا وته ما نو سر ما دې لیزر یا هغه نس کې نو مخې سره چې ډزې روکړې زموږ پلار غریب چې و هغه د پښه کې هغه زخمي شوه نور هغه ته داسې پوښتنې وکړې را ننوته کوټو دغه یې تلاشي وکړه هېڅ ثبوت نه کوه زنانه مې سره د هغه مې سره وو نو نه داسې کوم څه سامان وړی دی نه دغه وړی دي وایم چې دا ټول بې ګناه دي ځکه چې مکتب شاګردان دي مکتب شاګردان دي زما چې خپل ورور و هغه په نهم سیم کې و او دا نور تر زمونږ چې مو ودام په یو شپږم سیم کې و بل په اتم سیم کې و دا کوم د چې کوم امریکا چې کوم راغلی و او کوم هغه وحشت دي دلته خبر کړ نو دا خو ټول نړۍ ته پته ده چې دا هغه و دلته د خلکو په ذهنونو باندې د مکتب د شاګردانو په دغو باندې نو ټول باندې دغه ذهني دغه چې دی باندې ډېر دغه شو تاثیر یې غورځولی دی او خلک یې ډېر مشوش کړي دي ډېر دغه سره یې غورځولي دي.